بسم الله الرحمن الرحیم په خیر سره کابل ته راورسیدو او اوس په حال کابل کې یو د خیره او ټورنمنت څخه په خیر فارغ شو په دې ورلد کپ کې ډیر خمی چینا وکړه ماشاءالله ډیر خپل پرفارمنس وکړ کانو دی ورلد کپ کې شخصا ما خپل ډیر ذکر وکړ دی ورلد کپ نه ماشاءالله لکانو تر اخره خپل افورت وکړ ماغه اوس موږ سره نو مقام په ماشاءالله ډیر زبردست ټورنمنت او ورلد کپ زمونږ لپاره او ماشاءالله لکانو ډیر خېلو به وکړلې خصوصا ماته ډیر زده کړې وکړې او ډیر ایکسپیرینس تر لاسه کړ ټولو ته خره خلاص وایم او خوشاله یو ټولو ولس خوشاله دی تاسو راست راوړین ستای دي تاسو واقعا د افغانستان د عزت لپاره تللی وي او تاسو دا ثابت کړل چې تاسو د وطن عزت وساته هم په میدان کې د میدان په ډګر کې هم بیرته راتک تاسو نه خاص سپیشل مننه کوم چې تاسو د افغانستان د کرکټ او د افغانستان ولس خاص خیال وساته you